راځي بل ته ما غي زورني یو وای لمبيرم بل وای نه لمبيرم بل وای څنګه دي قالو له ولې نه کوي اغه انسان به ما ته راشه است چې دغه کاغو نه نه یو به مشرکو یا به معنا زه ته وایم چې خرخري راول علي جي بده په شکري در دازای مروړي برته شخ پر کوي یاره مز غلوي چوکي وعليكم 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 السلام وعليكم السلام وعليكم السلام وعليكم وانا راجع بلا وانا راجع يو يا مامو مامو سلام دي دمو راجوي برو غلي تشکر مساله د ابات لره ملګری او همکاران څخه ستاسو د ژوند او اندې فکر لره سره په تاسو مم خو به دی تاسو ته د سکرین لارې یو نیک خبره یو ښه خبره خو درشه نو دا ستاسو خیال له ما سره نه دی چې مثلا زه د ستاسو ساتیرۍ ده کوم زه د هغه څه ورته وایي ستاسو په شونډو مسکا راولم په دې دومره مسافرۍ کې خو چې دغسې ګروپ مثلا زه مسافر یم دغسې ګروپ ما ته پیدا شي او د دغسې ګروپ ویډیوګانې به زه څلورویشت ساعت هغه څه ورته وایي چې فارغ یم زه بیا کوم ته څه نقشې ورکوئ وروره زه خپله پاتې زما دا په لوله کې دد نادر ما ترخه ده څنګه ښه په څه خطه یو لامه تکیزی یو لامه تکیزی یو من آمده لشکر دوباره. شکن دوبار ستا با خواهش. راستی نه. Thank you.
برو السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو هیله ده جور و سی خوشحاله و سی وقت نه بخیر و تاسو بشست دی نپال چو پروگرام دی او پاتسو دا ده باغوان اکا کلی دی باغوان اکا ده باغوان اکا کلی تراغلو نو پارو چی نندل تل خیر سره یو پروگرام ریکارد کن او پاتسو شخوند وکیم او بلا خبر می داد در تکول شمل گرم دیاره ایدین و نن با باست خیر سره و انچیک انچیک سچر ریو که در خیر سره شپا با مده دیو که مشکل نسته پروانه که رو رو سینا چنگه که شپا که و او دو والا جی گوچ پورتا که که بیه سه شپا که نو شپا که و کور و زای و دل رو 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 جلگان سر کلا خبر و که جلگان نو تو خو را راغشی کشپا وکی که نو وکی تو خوز موش با چارچ که اصار اخلاس شو که داری نو دا خبری ده محمد بولی که کو پری وکلا محمد بولی که کو چی نوی وده محمد بولی ارمان کشاری که باره محمد بولی که کو خو اصا عدی سپنجه ریس سده تا گوارم دو چم ارمانی سم ندی خد کدی و چیش دی؟ پات دی و سم لگیا دی پا ارمان سر پات دی سر کلا دست دادا دنن وقت سپنجه ریزی سخیر بیوار بسم الله الرحمن الرحیم گروپ خیر اغلاس سلام کا کو تمرا غل ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ درزی درزی پدر گٹ سی التا بیل دا غره کم لمبیج یو دلته بار د پیسو سر مزورونه سر اخلاص یو نه په گډی زم بل وای داس دی بل وای داس نه ش رازی بالتا ما غی زور نی یو وای لمبیرم بل وای نلمبیرم بل وای څنګه دی فایز خو هغه شم بلمبیجو کنه لمبیجو انا درزان ولا به پیسې وې په پټ خلا باندې کې شو خنک شو خدغه خطر را وتلی چې نه کیو شنګیا ته ولاش فروردگار دې بس المونس قبول او مقبول وګرځي له خیر سره دا دې بس مونږ لري احتیاج زین المنزنه وکړه زین لا دا دې پر ولاړ دې خیره او دا غزای ډیر چټل سوی دي سر اخلاص محمد ولی کاکو پاک چکی دا زای او ان شاء الله بس وخت نه جوړ ها زسی نه نه کچرا چټوله کیا خواته مو غرزو برتو پنجو بغل مغل ته سریج دي سریج او دا کلی کشنیانی بس محمد ولی کاکور سر ملگری سر سر خلاص والا دا دا غزا چکی پا پا پاکی پی پا سپاکی دخیر او نصیب لا جانا چکی اندوانا بدر ما تکن او اندوانا ولی وارا ما تکن سر خلاص چی بارا دخیر ترتیب سیستم سر چی بسم الله الرحمن الرحیم ملگرو پا خیر اغلاس یو زلبی السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو دا خو به خوشی شروع کین ایوا چې یو څه جوړ کین پڅار دا غوار کمې مې کوار واخه مې واخه دا غدي دې خوشی کی شنانو باید ولتی و زره وې مې منو دا کا شنان و محمد ولې کا کوټه وې نو تاسو په وې زما زره وې یسې شو پچوې نو الا
داس لا تکړه چې داس او داس یو مرګري نو خلاص یې ماده یو راسه ګوري داغه سیج درک شنه داغه درک شنه یو غټ سیج خو یو راسه ګوري دا داس تکړه چې کالو نو نو بواز کالو می مانی سی ماما کالو قدر لاس می سی سم چوی می ا مل در فنی سی اری وک وجه تو غور غټ جای زال تاس خو چې زته سو غور زو مو ته مو غور زو مو خا یا دی غور زو ما دی به نه غور زه یا نی اسا دریدو ولا کبلایسم ولات ته ورونه ولات ته ورونه ورکه ما یک دته د کښیان سره اوس بده دی اکیلو کیجا سره د کښیان تکړه دی هو ده تکړه دی ورکه ما یک ورکه یا ځان ورته دی مخ په صدرین سره ته ودا دی ها پای څنګه ده دی ګوره پیسې جوړې دي پای دی پیسې جوړې دي شانه ولا ده پیسې مې ګوښه ونی سه زه دې خیره زې رشکی ورته جوړه کی علاج کړه علاج کړه علاج کړه څه خو دې وای وای له هغه څنګه زه بیا سره وکی زه سره جرس جرس چې پراو ولا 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 زه زه ولا كل كشنه ولا كشنه ولا ولا رشكي ورسا جوالك ولا ولا وشيا بيد نواردي يا دا كشنه انجي دا تاو دا يوكي اغا سر يمون دا تس وصا يوكي تس وصا يوكي تس را والا پلي جرس يالي جرس مش جيم شركير زا ولاس اے ماما تم اس کے ساتھ لپڑی کرو ہاں یہ لپڑی تو اے تم کو یاد کرتا ہے لپڑی کی ہماری ماں ہوتا ہے رضا ہاں یا یا تسنا جرسی جرسی مائک راو السلام علیکم وعلیکم السلام ولکم شنگا میرا گنگا مشنگا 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 تے خپل نفر کښې هغه ولې ما د خپل نفر جا خوا ته ما نفر داسې خوا ته اوړي چې موږ دلته حساب رسو هغه خوا ته بکښه صحیح خبره ګوګوکه یارمخچکه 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 دور ور واوړه وخوره وخوره زموږ انډیواله سیب کمه ته سیب سیب ورسو نو خو ما ودی میرا ګانی وروره چیرته ځي آر دال میرا ګان دی تاو دی زه ته نه د ښکوم نو خسن دی بیا سوک چپیری زه نو غاړم نن ته زما ولته چې نو ولته وو پلیت وو ته یا پلیت نور کوم دی نو جیر سی ته میرا ګانی اخ ته هغه راګر دی چې هغه پول وکړي راګر وو ته پول راګر دی شو وو خو شو سی دی کنی کما بکښ کوي سی یا ته پول راګر دی شو سی دی واده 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 مور ته ګور السلام علیکم وعلیکم السلام یا آیفون آیفون نو ته خو نه یې راځه تا وایې کبه دې کبه تا نه ورسو وایې ولا کې راغس کې بل څه یا د دې دوه پر ځای تا ودی ور څنګه خو کې ته ما شاء الله دا دې و مې وایې ور وشو ول پټ ور وشو نه نه بل شي بل شي واس دا بل شي راسه چې نو لاله جار څه واسنه ده وبورد اسه یو مې باندې دی ورخښه جار راسه یار تخته شه دی پور دوبای پور دوه نو پور کیا چې و درې اول زړه زه خوشو وای
انا اسكار دار مكور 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 لا خراجه كي غور مكور كم يو لا زالت واش اه سي واش مكور اخو لا زالت مكور شادي اه شكرا وارو دير وارو علي واش بازي بازي بابا تشيش بان جوايو بازي ولي يا با اسا بوتا كاين وانا وجنا كي و دا که شخص سره خلاص ستاري يا بل شي نه سه پنجي منجي نه سه جنو لا کلر و ولا ولا وا جوت کم يا شه و دا پنجي ستا ولا جوت کتا دا دي پنجي دا پنجي دا دا دي پنجي يا يا دا دا چی شو غره جاما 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 پنجي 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 دي پنجي دي جاما پنجي دي پنجي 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 واخد چا و بابا مشکله نو واخ ول استغوا ګوره ستار دل اول تک شنی ما دل تک شنی وا غوا ژوندس وا غوا په پشیکی وا غوا په ټبه وی داس کار نه دی پټه ماټه نست ور ور ته ما پرې غې غوا سندور غوا ژوندس څه سره لکه و ته خو کپلا غوا ژوندس خو تا په نفر وګه دې ما دا غدي نه دلته ما تاک شنو میرا ګان یو ما تا وایش ما نه د غدي پلان کای شي نه هغه ته وای چې ګول ګول چې ګول هغه ته وای سینا دی ور ور هغه دی سینا ست کوم دې ستانه پات او خښند او خښو سره خښنه و یا یا ران دلته راسی دل او چوس ما نا ګور راسی دلته خښنه ما تا په دا ما وین چې خښنه سوسو اه شازلې پیم ملګرو ما ته د لیبرټوب بخښ را ورسېدې زب د خپل وګ نه شاته ولاسي وګ وو د غوسر ها مایک وستاني زه خو لا پریامه زه په خپل چوکۍ را واخم ورسو دې شو شو هوا دې ها کښېنی کښېنی برادر کښېنی تاسو نه سره نږدې یاست بخیر بخیر سره نږدې یاست ګوري دا هم درته وامه ګوري یو وار کمن نه که ارچا سلام نه واچوي غل ورڅ پاره دې ما بیا فراغت یک شته کیجا نور وخی سلام باچو انسان به ما ترشه است چې دغه کاغه نه نه یو به مشرکه یو به ما نه ته وایم چې خر خری دا ول علی جی بده په شکی در دازه مروري برته به مولی کنه بیا سس نه بیا د دینه بات بس تس ما ژغ نه لری شو ودر ګل ولا ولا زما غټه ګول ګول اچ ګول تاسو سر در پای ګول انسانان کې ورته او تاسو سر در پای ګول تاسو واس واس نه دی ته ګول ګول اچ ګول دا غوډه په انسانان کې دی راځي چې دا ګول کې به مو ستای چې یو یا یو یا یو یا یو چا دی وی یا ګول ګول اچ ګول په انسانان کې دی سلام یا ګول ګول اچ ګول انسان لا دی یا ګول ګول اچ ګول په انسانانو کې یا په انسانانو کې دی یا ګول ګول اچ ګول په انسانانو کې دی یا ګول ګول اچ ګول یا او جر جر یا ګول ګول اچ کوم یو دی په دا دروګ یا یا کوم یو کوم سر یا دا کیسه مکوي ودرېجه روکو دا کیسه مکوي زبر دې سره سموم تا تک شي نه ازما مرګ کوم چې واری دا اسی بوته درې مو په پښه ما بوته درې تا سي دې بدر باندې کښې نه زی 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 جرسي جرسي او کوم زار بار پرچی ته دې لوبي هدف دا دی مثلا په انسانانو کې ول سره اخلاص مثلا نو کښې نه یاتي کدي کښې نه یاد کړي وای سره اخلاص دې ګټون کې وکړ کښې نه یاد کړي وای هغه ګټون کې ولي خو اخر او غو یاد کی چې مثلا کښې نه ودا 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 پلا ودا رجا
ما مچو ټاک دې زدر دې در مخه زم سم را سپورت ولاړه که جرس زي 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 شخبر کوي یاره مز غلوي چوي کي وعليكم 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 السلام شادك شادك ولا شادك ويا شما لا نواتي ما وردي يوم ما يا سلام واشوي هو هو علي ماما فولي را غرزه و فولي را السلام عليكم وعليكم السلام وعليكم السلام راي سپور راي سپور شنو راپورته کوي ها نسيره السلام عليكم وعليكم يا سلام دا ول داش خرافه وی ورو زما چمپلان د کوشي چمپلان د چا چمپلان داسې بنه وایس چې اغه او اته زما خبره پلا داسې بنه وایس چې اغه چمپلان او تا د پلان کې چمپلان ګول نه ګول ګول چا یو وایس یو وایس ها چا چمپلان ګول ګول چې ګول یا چا چمپلان چا ګول ګول چې ګول یو وایس او دا چا چې کم چنی ده قول قول اچ قول كم تاسو تاسو تاسو
نه پردی سام کستانه پر نه دیسم نه پردی سام کام سه کریان علت کش نه پریز اورتا یا گسی تو بی حالا چرسه لینه ود رو لین گوری گوری تازه سوار رانو سلام سلوار سر بیاور کام چه ریزی به سلام ما چه کبیس وادی کلا دریاچه خوف لام از یا غراسی والله يا سلام ما تشري يا ران انا شو لازم سام جاي يا ودر ولين لين دغ مر يا واديكا يا واديكا غوري راضي رئيسي سلام سلام عليكم يا غبختني السلام عليكم السلام عليكم سلام زين زين نختم الميري الو كش نختم الميري توك يا اسطى ما كان الله السلام عليكم وعليكم السلام وعليكم السلام يا جاي والله بس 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 ولا منو ولا لا خرب باش يسري شاني زي زي واوري زي واوري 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 تباي تش لار تم غوري سباراس زي لار تباي تش غوري انا شاني جيرسي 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 اه مخسال زنا كلدر كوام بتسبي ما تا غورينا يا ولا وركاي ورا يا مكوا يا مسخري ما شاء الله مكوا نو وقت يا وقت يا وقت يا بختي نو چنی؟ تا خالی آن کدی؟ اوه سر کشته خالی. اوه سر. اوه. اوه وش الان تو شیاری اون تکوی اوه یه داشتی نکی. خب مطلب وجود وایش پلانکی. وجود پلانکی. پیوخ خوب بسر کردی. پلانکی شی. شکر از اسیدی. No, but there is a lot of no, but there is a lot of settling down. What are you talking about? Sadiaka, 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 يا بايت ساجور سيركرا في بايتشام مقصد غوري لا ارتا غوري بر لا ارتا خطر مطر بشيش مخصد سلام زي سلام وير نسي وانا رجع بلا لا وانا رجع وعليك سلام بلا وانا رجع وادي كا رازي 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 زي رواسي زي دخير وعليك سلام وعليك سلام وعليك سلام وعليك سلام راضي سلامات يا واي انا ما بلا ورشه السلام عليكم نورك السلام عليكم الله يسلمك السلام عليكم ماما وان جرس ماما وان جنادار وان ورتا چورت سن تبلا انا كم يا جيت بكيك بريمس السلام عليكم هذا ده بس ده بس تاك جواري بزچم تس باركي بزچم تس بارس دا دی دا نش بلا دونه دین اورور ته دا شمنه ک پاسه بالا پرېژد پرېژد راسه ا و درېژه دا خواران به میو زل وګچو یا کسه نه پګچو دا مې کو څو شانس خو زور نه سنې چې من نه تست کړو ته و یا ما سترګ نه درته وایې ها چیش کې کوي چیش کې دا پلا به چیش کې کورو کې دی كورونا
دغه يا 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 دوغه يا كوتي كور سيد سيد قول قول اچ قول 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 اچ قول بیا قول قول يا تو ولي داسك غورا گچله مار تخپلون دی ولان تو سو اشل وان ساغه تو وی جاول ورا چات ویسی نو بات کوس گورن بس ابر غیر علی غیر رشی و ماش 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 مایک سامونسا نه در سمری وین سمری رورا اشا تو ودی یا او بو واس اریو چو واس تو دا مخه کوت خوبنی دا اره په کورا دا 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 سلام دې د مور راځي بارو خلیه سلام مور سلام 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 عليكم السلام سام سوار نه فورته کېږي منه تا ودرې را کوته تو هغه رقم هغه شو تا ودرې یا هغه شو سام ودرې سام دغه پښور ودرې دا رقم نه زما له ستنه راځي ودرې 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 هلا السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم يا فرين لا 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 رقم سيد ورد على السام دم برش سام تاسي اكيس تلا دا سلام ولي ناچه دا بين بس دا سلام عليكم وعليكم دا فيز نسب لا سلام ناچي ملګرو وزه غواړم ډېر سپاره کیو خرم دار راسي فاينال دي دا ناس که څنګه د چا د جپې شېشه نو ستاره ډېرې ګورې یا ډېرې خبرې نه شي ما چې صحیح ما چې صحیح دا شې یا په شېشه او چا په شېشه سلام نست په مشت کې شي ما ما چو صحیح چې کوم یا کوم ځای د جپې شې دا ما ها ما ما ته د جپې شې نو پات زماري او ګول ګول اچ ګول بیا ګول ګول اچ په پیسو کې دی د جې په پیسو کې د چا د جې پیسې یا چا د جې پیسې ما ټو د جې پیسې دا څنګه دا څنګه دا وا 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 سلام علیکم هلا هلا
سلام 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 ډیر ظالم دی آر ګړې په هغه ماما ټو خوره کې باندې پر اوږو باندې سپورې ماما ټو ښه در وس لانجه دی ماما ټو ښه در وس لانجه دی ماما خوړېږه در وس یې لانجه دی تر کومه لانجه ته هم تاسو یې مبارک لاس کو بیا چې یو ور لاس یو ور نه دی پاتې یو ور چې خو دې د خوره وینو بس ته کار خلاص خرابیا راسه اخیری یو پاین اخیری پاینل فاته دی وس دواړه مساوي سو او دواړه مساوي سو یا وروره غوړی تاسو
ما اخذ غواص يا عمي مش جوز مش تلوار وين وين سما ما شركو مش جوز مش تلوار ترزاد خير كنا كل اخو السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم أبرين ماما تجي السلام عليكم السلام عليكم لا يا تعال السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم يا راكا بس دا دي سلام دي ويارانو شا السلام علیکم قدرمنو دوستانو هیله چې جوړ او خوش خوشاله به سترنګ چې پروګرام را پیل سونو امتاله کړی دی وای په جیب کې وای واغونی نه دی بم وای وینا کومې ته منیم شهر نه استي څنګه اس یارانو مه لاس څنګه سو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تاجو چھ جوڑ رو گیا در دا وقت کرم رسیا جامعہ پتانی او دجوان چاری م پ خیر جوڑ رو گیا میں پاس اپ سڑی مس بسم اللہ الرحمن الرحیم خیر وسہ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ من گروپ خیر اغلا سل د جوڑ وسہ خوشحال وسہ وقت نہ پ خیر ما شام دی د شوٹنگ س خراغ لو ہلہ دا کوم صحنی چ سی وی ژبه خوان مو کتل وی او په خوانی لوبه د چې موږ تاسو ډیر په کښنیوالی کې هم دغه لوبه کوله نو یو ځل دغه لوبه غوښتنه هم مثلا تاسو کوي چې په خوانی لوبه را مخته کی نو په خوانی لوبه کې نن هغه لوبه و چې مثلا یو وار په کښنیوالی شای تاسو کړی وی یا چا کړی وی یا چا نه وی لیدلې خو دغه لوبه و چې مثلا ډیر د دې څخه یې لیدل مشهور نه په دې کې د دې لوبې څه وه خرخرې ګل ګلاب چې ګل سر در پایه ګل ګل ګلاب چې ګل سر در پایه ګل نو دا لوبه وه د خیر سره او بله خاص ګلان وه نو هیله د خوشۍ وړ مو ګرځېدلې وې. السلام علیکم ملګرو ستړي مسې سات مشه دې جوړ راغی چې دا چې دا ورځ په خیر تېره شوې جوړ راغی الحمدللہ
ام دا خنو داس دي دا خره وای وای مزکا غسوزي چې ور پر بيدن مش تو ستره کړه ملمي زرا کې د تر ملمي چا مومنان د پغار کې دا مور نه بي خي الایده تکلیف دي په خپل کم زور غواړي بالکل بالکل چا رقم وای ور ور سر من ډیر په تکلیف مز ولې کا کو ساته کوم ګوره بله چر باندې راغلي دي خدای دې ما د سر په دشمن نه تیري امين و بالکل بالکل ولاد سر م تور دد وزه و و و منې سم انسان خو د سجده خير الله پاکم در مور پر مهربان ان شاء الله خدای مهربان دي کرنه بسم چې خدای کو ژوند جو خدای راک پر وای ما غوړ زم دی ولور نه جوړ و په ولا دا رقم و قسم خدای د نس خلی لاوه به په داخونه داخونه دغه د ما بهيره خبر د خلق بمره خبر شه د خلق تمویل په ولا که زمانه جوړ دل لاړم سپو بیام شکر کې د الله سره زیما خو ته جوړ به دره سوي در په خو خیر خو الله دې ژوند در سم کړي چې مثلا څه په وږي ډیر ډیر کولای راغلم که څنګه د مریض سپکو د ته دونه درنه ده چې لایده نه ګوره وس په ماغه پرې نه سر د خونو د کور دغه جلادي د جلادي چې هر رقم چې ډیر پر کې دی خدای دې ګوره کار سره سره د تناسم په زلمه یو والا خبر و و و ما تر مل میش ما بل کول را مل و زه تر جان خور کړه ته ور ولکښنی لول می داس مریض ما په خدای در د خوا په بعد سره دا نن ګوره دا دې پر دغه نو مرته ور ور خبر سم کړلې و شپخانه ته یو کښنه کړه چې دا غیب و دا مریض سه یو ونی در دز ما خوا په بعد سره و زه ته بیا حساب سره چې فکر وسه دغه کښنه دې مومن دین و خیر الله دې سیات ور کړ خدای دې جوړ کړ خدای ستا دې الله نخښه در سم کې خیر توکل پر خدای دې السلام علیکم ورګور جوړ اس په خیر اس خیرتی دازه مدام یارانج اواز ډیر کښته دی فرجان دا ان شاء الله راپورته دی اواز مې چې راپورته دی نو تسمی الله په خیر اوسه الحمدلله خیر چې اوسه دا خو زنان در سره نو واښه بکوي خدای دې وبښه شه دې چې نه به شه او ته نه وله په کوم سبب دوه مې راغان و او اته کاسه لوبغاړی و څلور یو لپړیو زپکش بلابد و که وسته وای نو بر ما او تا مر سره یو ځای کېدل نو کش کی وای ها نو کش کی وای چې بر ما او تا وای نو ما او تا وای دا د دې کش ما ولې دې سر دې خلاصو دا مې چې کلو دا مې بکش ما کلو څنګه لوب بو دا دا رکان لوب دا وای نه دی وای په نو کې دا چانه دا پلان کې نه و اواز به فکر اند لور جنا جوړ او تخمن نه جوړ خیر خو باید خبر مر به خوب نه دی کړی مر به ګل غرمه به شپخانی مخته وایله ده مکمل غرمه مو وایله ده خپل چې مریض مور پلار دوار سره مریض ځان خبر مر جون دا رکان کله مسالې چې مختمی مسالې سبا د خیر مو بیا ونیته چې ورسمه شو وصله اجازه اخه وو وصله اجازه اخه بل غیر عالم سره د نیچ بر بیا د توای چې ته اجازه نه نو اجازه چا سره غسه بلنه وو سبا د خصو بجاله سبا نو پرې ونه بجا ورزنه بلنه معلومه د نن پر شپر بجې به الته تکه اله زنه بیا چې شی مې په کار زده د خانه نور دی وصل دې بستر ده یا سبا د خیر نه معلومه ک بستر کله کمو دا کلمه سیرونو شی الله مې ربانه دې دا ګرمه د پلوی لوی خلکو باندې هغه صورت دا ګرمي چمپلانش کولې چې سر اخلاصو لولي خلګي مرزان سر اخلاصو نو خیر بس پروردگار ته مشتوس غصور تا وای چچانو بچانو کورنی فامیل ته اجل شفا پروردگار راکې څوک چې مرزان ولري خیر به غواړو ان شاء الله تعالی مشکل نشي ماما جان ماما ټو کیسه یو شکر الحمدلله مایک ټوڑا نزدیک کرو او السلام علیکم ناظرین دوستو کیا حال والے خوشی زندگی اچھی رہی سارا میری طرف سے آپ کو السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پہلے میں نے ہم نے پڑھ لیا پھر ہم نے دوسرا سلام اس کو ڈالا ہم نے بولا ایسے نہیں ہو جاؤ یا ان لوگوں کو پتہ نہیں چلے اس نے سلام کیسے ڈالا کیسے ہو دن کیسے گزر گیا والا بہت اچھا پکنک نکالا ہوا تھا تھوڑا بہت اس کو کیا نہیں نہیں کندھے ہمارا صحیح ہے کندھے آپ کا کندھے اچھا ہے ہاں ابھی صحیح ہے کوئی مشکل مشکل نہ یہ تو شغل میں آتا درتا ہے خام خواہ یہ بھی تھوڑا پریکٹس ہے جوان ہے اکثر جوان پریکٹس کرے یہ بھی بہت اچھی چیز ہے اچھا اچھا کھیلنا انسان کے لیے ایک پریکٹس جیسا ہے جس جگہ پر بھی انسان جو ہے وہ کرے کوئی اچھی جگہ سے کھیلے یا وہ نہ آوے پانی میں جون سے بھی کرے یہ تو ایک کھیل جیسے ہوتا ہے ہاں نا
پھر جو یہ بھی انسان کا ایک پریکٹس ہے بہت اچھا شکریہ شکریہ ماما جی یہ ہمارے پکوم ہے نا چاپر چمن شادی فرمان ہے کہ ہمارے پکوم ہے نا زدی گورم سر اخلاص پخوا دی څنګه وو وسنګ وو ځانونه مری پکوای یا په ولاړ نه څنګه تای ځانونه مری پکوای سی بل مری پکوای سی چا سره مری پکوای سی څنګه جی زبای چې دی پرکټس وکم ښا السلام علیکم قدرمن دوستان استریم سی جوړ یاس په خیر اش په وشه په خیر ده جوړ روغ اس کړای ده خدای دې وکړي چې ژوند چارون جمع حل شه په خیر وي شکر دې چې داس لیغم خور لرو شکر دی چې داس لیغم خور لرو هغه لکه محمد صلی الله علیه و علیه وسلم د سترګو تو د ټکور لرو سلام علیکم ملګرو دوستانو شایس سلام سموه السلام علیکم ورحمت الله وبرکات ملګرو دوستانو شایس په خیر است شکر چې روغ جوړ یاست دا زموږ ملګری دی دا یاران دي چې بیدار جو خدای جو کی چنون راځه شپ په خیر چې راکړې او میله د میلې سه خوند خستې زمر ملګرو دا نور دوه ونی منځ کې لاکنه دا نو نه په یزم ځم نه بس شاګردان جدا شپ و نه په یز خبرې نه کولای و یز دا کی باید ته چیرې به خدای دې خیر زه نن می ولاد دلته یو نفر زنګ راوالی زرنج والا و ول راس د شورندام د میوې مارکیټ چیرته دل جالو کارخانه د شرکت دی ول دلته راسه جالو نه وړو دوه زرنج غوښتل نو یو زرنج ور وستي بار زوار لم نو در میدان چل ش دی را خو د چیرسه در دا زم ور سره یو پیرا نن دی خوري وکړه و نن مو وکړه نو سود پیدا کړ پنځه ساغانی پیدا ماشا الله سود تیل تو ورک نو یو نیم سل می چیل تو ورک یا نور را پاس و در نیم ساو بس الله دې دانه درې با شکر دې الحمدلله شکر الحمدلله یو پیرا دې کړې وای پیرا وسل شکر کور ودان خیر اوسې ملګرو ټول ملګرو هغه څور ته وای سلام علیکم روغ وړ وکړي تا ته جلا راغور وکم مریض خود ته خوښ نه ته موږ په تا ټکان نه کو نو موږ په تا وړو مشتو نو موږ په تا وړو خورو السلام علیکم ملګرو ستړي مسی په خیر اس خیرتي کوم ازګار کوم شام خدای دې وکړي جوړ رو خوش خوشاله او بيدار به یاس او د صحه چمې په پتن وي څنګه چې بیا منا پروګرام را پي سو هم پراته جو ودانه منګي دي ګرد یاران سره ځي سی بيو نو خدای دې وکړي بيدار یاس مش خو ګرد برابر تور جان مربي غو وسم سو دي وا خدای دې درو د غاړې ګولکا خدای دې درو د غاړې ګولکا چې د وبو په باندې درسم لکه ام بيج کړم خوراک د فارغ خو الحمدلله زما ملګری نه مریضان همداسې د پروګرام لپاره مریضان یا بغل ته څنګه دا داس دې سن لجان تشویق کړم ول چې ما نه ش خړای سه چې وګور څنګه دې عمل شدي یا نو خوراک د فارغ ته مریض د دغه څه خبر لپاره ته مریض نو واځي بس مریض بل خوراک نکي یا و ام خو ولته چې ناس ونیو مساده ګورځانو نه ماری فکر سره اخلاص او داته مسات وکي چې دل تراس خواري مې سو خپل چې دل تراله ل بیا سره اخلاص پر خوراک ونی جام دی وکړل زه خوراک څخه خپل نه يم شه کې خدا زید ام شه خونه کې بل ته ځوان ته شوي کړم کې برمن ولته ونی صدا و ګورځم ته ته زه څه وام خلک وته قطه باسته برڅکه نو خدا زه نه يم خطا استل زما په ګټه خبره وکړل هغه ستا په ګټه نه او چې ما راولار سږی هغه جیم په ګټه ودا دي ستا په کول می موکړه راولار سم ځان می ماری پکې ملګرو که زه ملا ما چم تس قضاوت وکړ اوپ زه په څو کوم زه په څو کوم ګرا ګرا رس کو نو جوړ ورته وي اله مل ګور جن خلاص وکي بس مور هم دا کېل دته جوړ کړی وو برابر سوي وای
سان لا جاک چې برمن ته پر ورسوي وای هغه به جواري وای سم نه ده ویني دا کیل مشتا ته لای دا جوړ کی جوړ خو مکی په غزا ما سر خلاص د دور راس چې زدل ته څوک وو نو خپل هغه مو جوړ څوک نه پرې شو چې ته کول ته وو شو دا زره رسیدل نه زما د شر زم ګور زو ټلیفون چاته وای بیا ټلیفون چار ساته لري ګور از خیر ته ورسره پروانه کیږي نه نه وا دا کیل مشتا ته جوړ کی لای دا درزان کمزوری په لاس ورغلی 4 سبه په کول هغه پکې دی نو دا کلمه په دې خاطر باندې وکي ګر عمر چې سره اخلاص او همکار او کارمن یا چو چم مکه او پاته سلطه پروگرام شروع دی یا بغل ته ناش یو ایزا ما دنه می زدا چې دل تراله لی او چم بخه مخه پکو وو دا سزا ده او هغه شی دی لازم نه پرو پکې یا هغه رقم مومن دی فرمانه کوي پکې ښه خیر ولې ما چیر دی ولې ما ده دا څه کا او ودی ولما دل تکشنا مشور دغه ځای دی دل تکشنا سړی مې ول داش مړ پړنن ول داش مړ پړنن والله که شروع رالته مون ډیر غستلې مون نو جاه سلام علیکم ستوري مې سره به خیر از خیرات جوړ اس هر وسه مخاریر ها څه خو به یخ شکر الحمد خیر خیرت چدا شکر تاسو جوړ په پروګرام خبر پروګرام شروع ولته چیش کو دلته ختم بش په ځی اخ بوش ګور دل دای چې بده به دغه دې سره مې کې نه ځکه بل اخ نو هغه ز پر ازیر هم شې نه ش او څوک مک لاس یو راس شلوم به د چې بل و نه اخ ا سید یو ادی کا راځه شروع او الله کتب خبر نه کړي خبر یو کړه بیا کاش خو خو او ما بخلت صوتي Thank you.
نو راځي یو څو مختصر کمنټونه درته وایو. یو اف افسوډ یو سلو شپږ پنځوس مینفال شو. افغان کلتور د ماما جان د خسر سره لیدل افغان ویډینګ چې د جولای په شپاړسمه نشر شوی دی او پاتې سو دلته نوښته کړی دی. زه به مازې دا کمنټونه درته وایم. وایي سلامونه مینفال صاحب، زه ستاسو خور یم، د کینډا څخه خبرې کوم. هیله کوم ستا ماما ته ووایه زه ستا د یوې خور په شان وایم چې ستا د لور په حق کې د خیانت مه کوه. د انجلۍ ورسره وګرځو، الله به تا ته خیر درکړي. مینفال صاحب خورکۍ ستا خبره پر ځای ده. یوه لورکۍ هم ورسره ګرځولې ده، او بله لورکۍ چې ده هغه نه راګرځي، په دې نه راګرځي چې د شریعت له نګاه څخه هغه څه ورته وایي چې بالغه سي. بیا دا د خپلې خوښۍ ده چې مثلا هغه کوي یا بل ځای دوستي کول، وس نه راګرځي. نو کله چې دا مثلا هغه عمر عمر ته په خیر سره رسیږي، نو هغه وخته به دواړه ځوانانې مشکل به نه وي، واده به سره وکړي، خو وس نه راګرځي. په دغه پروګرام در پایه وګوره، موږ ټوله کیسه پر وړاندې کړې ده. او فریزي فریزي په نامه باندې ده. ماشاءالله څومره ښه خوند کوي چې یو ځای سره یاست. یوه هیله درڅخه کوم مینفال صاحب، وایي نو ښه وایه. او همداسې نکیب خان زما خیال مینفال ورور، د شو لپاره ستا په کته اته نفره په کار دي، ځکه په موټر کې هم وسا ځایږي، مګر اوس دې بیرته تعداد تر پنځلس ډېر سو. دا خامخا ورځ ده، وخت دی هلته چې یو ګیم چې مثلا کارمندان ډېر په کارېږي، نو کوشش کوو چې بیا مثلا ډېر بوزو، او کله بیا اسانه څه وي بیا لږ لپاره هم کېږو. او سلامونه مینفال صاحب، زه خو ستاسو د ټولو مینوالیم، پارک نه کوم او حکمت او محمد ولی کاکو او دا د پاکستان چې کوم مرور مراغلی ستاسو شو ته شراغلاس ورته وایم. او مینفال صاحب هیله ده چې مثلا نور د چا نومان چې تاسې مثلا یاد کړي دي په کمنټو کې، هغه نه غواړم چې مثلا نوم یې یاد شي، په دې خاطر باندې چې خیر سزا سزا وي، مشکل نشته، سر دې خلاصو، جزا به یې چې مثلا څوک راکړي. وروره ته مشر یې، ستا مشرتوب موږ هم منو، مګر لږ ګزاره کوه ټوله نزوه. او هغه بیرته راوله، امر نه کوو، مشوره ده، الله مهربانه دی، مشکل نشته، سمه ده. او سلامونه ټولو کارمندانو ته، هیله ده چې ټولو به جوړ او روغ یاست. د مجرات کاکا او حکمت الله پر راتګ باندې ډیر خوشحاله شوم چې دا شو ته بیرته راغله. موږ خو شکر ټولو کارمندانو ته احترام لرو، دا ټوله شو په مینفال شایسته ده، لکه څنګه چې د کور مشر نه وي دا کور هیڅ خوند نه کوي. او هم دا شو هم دغسې ده چې په دا شو کې مینفال نه هیڅ خوند نه کوي، ځکه چې مینفال هم د ټولو مشر دی او هم د ټولو کارمندانو مشر دی. ښه وخت ولرې، والله دې وکړي چې دا زما کومنټ نه یې درباندې غمېدلې. افغان ګل په نامه باندې خورکۍ مننه کوو، تشکر کور ودان. نو چې بیا مثلا تاسو هم د مشر لقب راکوئ د دې شو، او مشر هم مثلا د دې شو ټاکل شوی یم، او د دا کارمندانو یا د دا زما ورونه چې د دوی پر سر مثلا هغه څه ورته وایي مشر یم، نو بیا د دغه مشر څخه تاسو خوا مه بدوئ. الحمدلله ډایرکټر او پروډوسر زه یم،
څوک چې زما په شو کې خوښ شي هغه به راځي، څوک چې زما په شو کې نه یې خوښ هغه به ځي. خو خبره به صرف دومره معلومه وي چې مثلا په ناحقه څوک د شو څخه نه پسې اخیستل کېږي، خامخا به هغه څه ورته وایي، یو کارمند، یو همکار، یو غلطي یا یو څه کوي، بیا به له شو څخه پسې اخیستل کېږي. او مخکې مې یو چاته یو چانس یا دوه چانس ورکړي وو، اوس هېڅ چانس هم نه ورکوم. سیدا بابا لا وځي حکمت الله او مجرد کاکو ماشاء الله تازه سوي چې د واده سره تازه سوه ودی خوځین چې کوم وین خامخا خیر وسه مننه خامخا نو ژوند نوې ژوند دی سر برابر سو د هر شی سره پر ځای سول نو انسان خامخا تغییر کوي. تم تازه سوه سید مې کنه در کوم مې څه پکې تازه سوه بالا سید نو اخو بخښه کوه خامه خامه دخ نوی ژوند انسان هم ساته کیږي. مخکې زه درو پنځوس بم بعد بعد کلو درو پنځوس کلو بم بعد نه زه وته نه پنځوس کلو بم نه پنځوس کلو نه پنځوس کلو بم شپې ته ته نږدې وم. دا مخکې دا زه خره ختلې دا ول دا دانې ول دا مې ډیر خلک څه پښتنه وکړم دا به څه وکړم نه غل خپل سم میر دا ول دا شی مې وکړ دا خراب پیږي ول نه ول چې پنځوس کلو ته ورسې به خپل سم یعنی لا ځان نه کړل دا خپل سم میر زکیه وای ډیر شایسته خبرونه وا او شاهین زلون راستولی به مهرباني وکړي خپل ماما ته وای چې تاسو دا غله پښتنې پراته مایک اخیستې دي چا څه ته مایک وخت یا بل ورځ چا مایک وخت دي چا څه خې وخت ماما چې ما نه خپل خبره کوي دا کارمن ته تکلیف نو کوي خپل مایک را خلاص خپل خبره وکړي بیرته ورکړي. ښه خیر نه نه پوهېږي نو خو اوس د دې ټرېننګ وخت دی هغه څه ورته وایي وایي د چا پر چم صحیح دي. او پاتې شو وایي سلام علیکم نپال وروره ستا هره ویډیو موږ په ډېر شوق تل ګورو خو اوس خوند نه کوي او نه ګورو په دې خاطر چې مجرد کاکو خوس خوان نه کوي او نه ګورو په دې خاطر چې مجرد کو ډیره بنیازي در سره وکړل او دا ټول لیدونکو ته معلومه ده خو تا حاج غټ پسې واخستې فرزای دې مجرد کو راوستې ځکه حاج غټ غلطي هم نه وکړي. ما در ټول چې زه پروډوسر یم او زه ډایرکټر یم ان ورځ بعد که مثلا چا داسې پوښتنه وکړل زما خوښه ده چې مثلا څوک راځي څوک نه راځي خلاص تا پر اړه نه لري خو زه یې ځایم جواب ورکوم که بل وارې داسې پکښ راوغورځې بیا پسې اخلاص تاتم وام پراله خبره مرا غورځه ما څه بیا غیر څه وزه د تمام مرا غورځه سره خبره مرا تاتم وام چې پراله خبره مرا غورځه او ځه ازمان تم وام چې پراله خبره جن مرا غورځه دغه اړه خبره مرا غورځه د جه پامیل جواب په مور را لری هغه په تاله نه لری ته چار ځای یې یار مو چار ځای یې یار مو شاپې سلوای ماشاءالله ماشاءالله ډیر ښه او دا ماما ولې خپل لونې ورکړي دي دغه څه ګناه او څومره بیا زمیره پلار دی جواب ورکړه ته ورکړه هغه په دا خطر ورکړي دي چې د دوه خسر کښنیان عمر سی بي دي هلته چې دی دا ازای سواده وکړي دغه هر څوک ار پلا کمنټ پرېږدي وایي دا کښنیان مو پرېږده دا کښنیان څنګه که دا خو نه دغه کېږي د دغه د په غلط دا دغه د پاره مې دا کښنی ورکړی ده چې کوره مور شهید سوله ته واردله په دغه خاطر مې ورکړی ده نو نور خو زموږ د دغه کښنی سره څه وو دغه لرو زیات لرو خو ما نیکې به ساتي بیې نازې بیې ځوانې کالي مالي وو شی بهې وکړلي بدن یې خدمت به هم کوي دغه کښنیان خدمت کوي زه علاقه دونه په کیسه کې ما به یو ځای یو جاګیر به مې چار ځای یم درمونو ملګرو ماما لوڼې په دې خاطر وکړی دي چې مې مخکېنۍ مېرمن چې وه هغه مثلا شهیده سوه د هغې څخه دوې لوڼې پاتې شوې بیا وروسته ماما بله کوزده وکړل چې کوزده یې وکړله لومړی دوې لوڼې ورته په نیت کې وې د پیسو د نه شتون له امله چې وری کې بیا وروسته نصیبه قسمت دا خبره وکړله چې یوه لورې په نکاح ده د ده د هغه خسر د زوی او بل لوري بیا
و کاکا خسر و زوی تور کړو د کاکا خسر د زوی څخه موږ هم را وګرځول کاکا خسر هم خپل انکار وکړ چې زه د انجلی نه کوم نو خبره په دې ځای کې ده چې د خوراکي خو بیا واسه دی د دې ځای هغه کلتور هغه ولور هغه سیستم باندې د واس نه رسیږي کوم لورکان چې دی دا غو د ساتنګ په خاطر باندې هغه دوی لونی غوښتل چې مثلا د بل په نکاح کې او پاته سو ځان لپاره واده وکي بیا هماغه د کور ودانه د میرمن د دغه انجنو ساتنګ وکي وس هغه زنانه دي د لونی چې دی زنانه دي پلار څنګه مثلا ساتنه وکړي ورندار هم کین ځکه د ورندار خپل یالونه د خپل اولادونه د سر اخلاص چې ډېر وکړي ډېر وکړي او تابع وکړي میاش به وکړي سره کال نشي کولای تر سو هغه غټیږي نو په دې خاطر د بل کوز دا وکړل او پاته سو اوسه وخت واده را رسیدلې خو نه ول ور لري او پاته سو نه کور یا قصور ته وایي سیستم ورته برابر کړی کچیر په کور یا په ول ور کې موږ تاسو ور سره مرسته وکړو نو دی به ډیر ژر د واده خاونسي او لورکیانو باندې بیا هغه سور ته وایي پر سر یو لاس یو څوک ورتېر کړي او پاته سو کور بې خوندي سي دروازه بیا بس بس خدمت سړی بیا پیدا شي دغه مشکل دی او پاته سو سید عبدالله حنیفی په نامه باندې دغه وو او پاته سو اکبر نورزی وای وای یاران زنده با ډېر مننه تشکر کور ودان اللهمو اباد لره وای سلامونه مینه پال صاحب تاسو او ستاسو ملګرو ته واقعا یې د ماما خسر د زړه سوي الله جل جلاله دې رحم پر وکړي ډېرې ښایستې خبرې وکړې په صحیح معنا ډېر غښتلی آفرین دی وي پر هغه شعر سي عزت لالو دینو عزت لالو دینو وروره د ده خسر درده لالوېدلې دي تېره ورځ د ده هغه څه ورته وایي مشر ورور ته ما وویل مالور څه د سړي کور معلوم که ځکه دی اوس د پشمولو څخه خبر سوی دی ارغستان خواته مالور څه هغه کور یې معلوم که ځای یې معلوم که هغه پسې تللی وو بیخي ایښولې غرمه ګرد پر سر والې وو اخر یې کور معلوم کړی وو په داسې یو ځای کې پروت وو چې یوه خونه وه او پاته سو یو جګیانې وي یو شی وو سر د خلاص وو چې بیخي د غربت یعنې هلته نه خواړه وه نه څه وه سر د خلاص وو نه جومات وو هېڅ نه وه په یو داسې ځای کې د ده خسر ژوند کړ دشت غر او دشت غر وو کومه د ولور خبره چې مثلا وکړله چې ولور د دغه هلکه څخه غواړي یو لک پنځه ویشت زره افغانۍ چې پر پاته دي هغه ولور باندې دغه د ده خسر خپل د لور لپاره یو څه اخلي په دوه لاس دوه پښو و دا سړي ته نه ورکوي یو څه خامخا اخلي لور د ګیله کوي اولاد یې ګیله کوي او خپل هم یو نفقه په برابروي دغسې مضمون دي داسې کیسې دي او قربان مینه فال صاحب ته یوازې ستا د ملګرو مشر نه زموږ مشر او ورور مو یې ډېره مننه زیات فوفال صاحب تشکر او وای خیر یارانو مینه فال موږ او تاسو ته ډېر زحمت کاږي خیر که په دې د ده کومه شخصي ګټه وي هغه به دومره وي نه نو اجغټ په کوم څه کړي وي یا به په خپلو کې کومه ستونزه راغلې وي نو چینل سبسکرایب مینه فال سپورټ کوي خپل انتیکه د کندهارۍ مو دی مګر دا مجرد بیرته پسې واخلي مجرد کاکو خلک مسخرې د باندې کوي مجرد وای بیرته پسې واخلي وای غیر ازري کوي دغه کوي نو دغه ته دی وای نور نو بل هغه مرسنو ته وای د دې بلاج واخلي مسخرې ټوک شکایت کوي مشکل نه لري او اسماتو دا اسمات جانا از مش په مابینس کې از مش د اجرات په مابینس کې څه خبره نه خاص خبره دا وسره خلاص چې د مشر د امر تابع نه وو او پاته سو خیر نو کار پر استی باندې شو خو کې یار کار چی در کار چی ورته د کارمندان چې مثلا ما سره ست چې در کار ورته وایم د ما پوری هغه کار به مثلا کې ځکه دې شو ته دې کار ته د خواري ته د وظیفې ته د همدې لپاره راځي چې دلته یو څه وکړي نه هسې راسې بس کښېنې دا کارونه نه په در نه خوري سلام اما تو اچا بات کیا عائشه بابر وایي وایي سلام علیکم اما جان آپنی اچا بات کیا داسې درته ویله څوک ورته وایي وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو میری طرف سے بھی اس کو السلام کہتا ہوں سارا دوستوں کو
اس کو رشتہ داروں کو سارا کو میری طرف سے السلام علیکم ٹھیک ہے وے اللہ دی اجرنا در کرمنا پال سے بالا دی د ماما واد په خیر خوشحالی سره وک کم دی څنګه به وک خو تاسو ور سره هلپ او همکاری وک ان شاء الله تعالی و بس کچیر هلپ او کومک هم کرینې نو ماما دی کشینه بس پم دې ماش چې گزار تو په شندانو کیږي سره خلاصو بیا جنو کشینه سره خلاصو په ماش چې گزارا کوي سره خلاصو او سلامونه مینه پال صاحب څنګه یې شې نذیر احمد ستا نو فیشن څو وای وای ماما ته دی الله خیر ورپیش کی الله دې د مشکلات تر حل کې زهر احمد نور وای یو تصویر مې نشانی در سره کښېږ د دا بستا د زړه ټکور وی زبنه يم حسین زیامی وای ډېر مننه تشکر کور ودان الله تعالی دې اجرونه در کړی مینه پال صاحب مننه تشکر کور ودان وای سلامونه د نورو خبرې لکه ورو رستا شو د ستا کار دی هر څه دې کوي ستا کار وروره تشکر زکیا وای ډېر مننه تشکر همیشه مو مهربانه یې هر یو په خپل کوشش سره تر یو ځایه رسوي او ارمانونه یې ورپوره کوي الله جي ستا ارمانونه هم در فرا کړي او الله دې ونازوه هر څوک چې په دې څوک چې دې بې احترامي کوي ډېر به هغه خاین وي ځکه هېڅ په دې ګروپ کې که کوچنی دي که ګرده ګرده وای په دې ګروپ کې کوچنی څوک نشته ګرده وای غټ غټ خلک یا سر دې خلاص وو نو د یوه بل بې احترامي باید چې ونهشي مشر جلا معلومې کشر جلا معلومې هر سړی په خپل شو باد باندې جلا وېږي یحیا بابک ډېر مننه تشکر کور ودان الله دې آباد کړي او ماشاءالله د حکمت الله او مجرات کاکو په راتلو ډېر خوشحاله شوم شکر چې بېرته ټوله سره یو ځای سواست مګر دا جغاټ ځای خالی دی کشکې هغه هم راسې خبره یمه چې سزا ورکوئ څو ورځې اما خیر دی نورې راولئ چې تاسو ټول یو ځای یاست شو مو ډېره شایسته ده او که یو کم یې خدای نه کرده بیا هېڅ خوند نه کوي خدای مو د بدو سترګو په امان ساته اس کاکړ خورکی وای چې څه په نصیب قسمت کې مشکل نسته سر دې خلاصو او بله خبره رښتیا د ده به سزا پراسي صحیح دی خو یو سلام علیکم روغبړ ته هم نه دي راغلي راته مثلا ده دا خبره خپله وکړله یا موږ ته مثلا یو سلام روغبړ خو هغه څه ورته وای او پاتسو خپل یو کوچنی دکان یې مثلا پاله کړی دی چې غواړي مثلا د ګټو یو کاروبار یو سیسټم داسې ځان ته برابر کړي اوس خو خپل په کار اخته دي او خدای دې د هغه کار وده ته د بچي تخت کړي سر دې خلاص وو موږ دا دعا ورته کوو سلامونه مینه پال صاحب ښایسته پروګرام مننه سلام زه وایم یو دوستي کې بالا دوستي نه ده ښه د انجلۍ زنجي وګرځوئ او بل د دا ماما خسر چې دونه شریعت شریعت کوي نو بیا په شریعت کې ولور هم ناروا دی او حرمان دی چې شریعت نور شرزی وروره زه وایم چې ولور نسته خالي هغه څه ورته مهر دی مګر لوږه بیا څنګه به ولې لوږه نو زه به د کم یوه سر خلاص کړم سر دې خلاص خدای دې وکړي چې زما څخه څوک خوا بده نه کړي دغه میډیا له طریقه مې هر چا ته ویلي دي اول که زما پلار وي که زما مور وي چې پر خپل اولاد باندې ولور اخلي دا یو ډېر غلط کار کوي نور که د ملګرو پلارونه وي که میندې وي چې ولور اخلي ډېر غلط کار کوي یو شعر باده یو هغه څه ورته وایي ولور دی خو دا هم بېرته دغه مضمون دا سیستم چا خراب کړی دی بېرته همدغو خلکو دې ځوانانو خراب کړی دی څنګه اوس مثلا مجرد کاکو خان دی تجار دی دوه وطنې خو یې کړي چې غواړي درېیم ومه کې د شپې ته لکه بس مازې چا ته خسر یا بل شته چې یو ځای مرکه تللي هغه ملا پوس چې ولا دا تجار دی که جه پیسې چخې شل لکه څلوېښت لکه شپې ته لکه روغورځي وایي دغه وخت دا چې ولور دی یا په دوغنه باندې راغ د ده خسره مې یو خبره وکړه ول د زما لور کوي زما څه په څلوېښت لکه هم غوښتل شوې ده ول ځکه مثلا هغه څه ورته وایي ځکه پیسو ته کېدلی ما به هغه ته ورکړی وای ولې خو یا د خپل لور آیندې ته مې وکتل چې سپین ږیرو ته یې نه ورکوم سر دې خلاص وو او نه یې د پیسو په کیسه کې دی مسکین دی سر دې خلاص وو خو هغه خبره زه ستاسو سره ټول سره منم سر دې خلاص وو مګر بېرته هم دا کیسه او معامله موږ تاسو خرابه کړې ده
په دې مخربه کړی ده چې موږ تس په لس لکه پنځلس لکه باندې یو ځوان ته کوزده کوو بیا په یو ښه ځای پسې ګورو چې داسې به یي دسې به یي دسې به یي سر یې خلاصو نو کیسه ګره موږ تس خرابه کړې ده که چېرې موږ تس یې مثلا موتې ورکړو موږ تس ته بیا موتې څوک راکړي او که چېرې موږ تس ولور پر واخو نو بیا موږ تس څخه هم ولور غواړي خوږه غواړي او په ژمی کې کیسه خانان هم یو څه خرابه کړې ده تر ډېره خانانه خرابه کړې ده او بیا د اماس په ډاګانو بیخي خرابه کړې ده سر د خلاصو چې دوه درې کړي څلورم هم کوي سر د خلاصو برونو پیسو ته سي واخه آینده ته نه دغه مؤمن ژوند ته نه پام فکر چوره جوړ کړي سپونژري سړی د څوارلس کال نجلۍ غوښته نو بر راس نو دا باران څه پکې په پیسو په زور په پیسو په زور وای دا د خدای در بدره دی اخو پلار به چې راټینګ سي شو ټیټ تا دا ځان پیدا کېږده بیا غم واسه ته مجرد نه که مجرد دی کنه دی مجرد سر ځ خلاص دا مجرد دی سر ګور اسلا کده جن اسلا کوم په کامل ور پیدا کیږي دته او بیا دا غشتن از مر څخه ما کوي سر ځ خلاص او هغه څور ته وای حکومت لرو دولت لرو سر ځ خلاص او هغه ته ګرد را ټول سي ورته ځګر ځوانا نه ټول سي ورته ورور دا ولور بند کی هغه ول تا ته وای وای ته خپل خور په سور ک موته ور کې دا غته خدا سوای اورور دغه انټیک ریواجو سره خلاص د ټولو ژوند خراب کړی اوس خو دود بایجست دا دود بایجی او دغه ریواجو دغه سره خلاص د ګرد ژوند خراب کړی خالي ګو غو د ایران او د ترکیه د غرو واړول سره خلاص دا دغه دغه بې معنی ریواجو د لاس په پاسا بې معنی ریواجو ته کار پینځه شپې ته کار درمه خزم پلازما مور پاته زره غوښتل پخوانی اوس نو تیسا ورته وکړه پاته زره وانی غوښتل پاته زره کې دریا زره برت ور بخښلې دي په پنځه زره غواني باندې په خواینه پیسو کراوت کړی دی پلاټ مې ورته څور سره راي وای زه ما اوس زره وای مصرف اوس پنځه زره مې وای ول ور ورکی دوه زره نور مصرف په وادو په دغه کې راځه اوس په هغه وخت کې اور ور اوس خو بیا بیا ها او دا نو وسم دا راستا این دوانه چه کړه او کیا ستا خپل مو خپل مو دوانه وخت نه دغه خو یا ما دا اقصاد ملګرو چې کی شراب ته د غدي خروي دي ماما دي دا سره ګور هندستان د کریبانو ډاکټر منګرام ما دی دلې دادی په دغه ډبر په کې دادی ناس نو بالا نور مینا څنګه زوره وره مرا ورځ او پاتاسو یو وای نذیر احمد وای وای زار به ترجمان عربی ترجمان زسمه تراس اور خدای درا ول وای شدی وکړل چی مطلب مجرا کا کوم راوستل خبرونه تم خبرونه مو پزله پوری دی کامیابی مغواړم ډیر مننه داسې داسې مومن کارونه کوي سر اخلاص چوب سی واخم شي دغه کمنټونه وس لس لاکه شل لاکه وړي سر اخلاص اما چا خدای به چرګان سر سید مغم د خدای به چر چغم راوستل دغه په خوشحالي کې به دوه درو قسمه سره مبارکي ورکړه دي ته سر اخلاص نور ولاکه ولا سر اخلاص کړي لایک ما خلل ته سپری ورته به خبر ټول دنیا ګرانسته سم دغه شي صدرته و السلام علیکم نپال صاحب الا دی ژوندې لره الا دی وزونه درکې او پریزنتاسیاس خاص او خاص ته ډیر یا عبدالی بابا یا په انګلیسي لیکل چې د تبه وایم هغه اسانه ده پر دا چې ته پښتو خاط په انګلیسي لیکې دغه نه ویل کیږي او منفال از شخیر سیدی جنجالی فرسن ز جنجالی ما سیدی مننه تشکر خیر است سر اخلاق سمنه من پال صاحب تاسو کسانو ته کار وکي چې دیوشل یا کتلر یا اوستاو برنامه ته مفاد ولري اوستاو پروگرام پکشي کی نور هم دلچسپ وسی مجرات کا کوئی ایک مطلع او کوچنی ټیم چې ستا په درد خوړی شه دی تر دې چې شل کاسه ډوډۍ خوړی در سره صرف از ما په نظر ومنه ستاسي شو د هر کم چې تاسو کوي هغه سیدی مننه تشکر او خیر اوسې زما شو د مثلا تاسو ول چې رقم تاسو نو زه کوشش کوم زه په وسم او مینه فالس ماما د بامیان اوسیدونکو دی او کازارا دی
اے آپ کو بول رہا ہے ماما اٹھو جو ہے اے بامیان کا بامیان کا ہے یا ہزاروں سے ہے میں ایک بار کتھا خونا والا پلاس کی نہیں بولے گی نہیں میں ادھر ہی کندھار کا رہنے والا ہوں یہ میرے ولایت ہے میں اسی صوبے کا رہنے والا بندہ ہوں یہ اپنا وطن ہے یہ میں اسی ملک کا ہوں نہ میں بامیان کا رہنے والا ہوں میں ادھر ہی کا جو ہمارا نانا ادھر ہی پیدا ہوا ہمارا باپ ادھر ہی پیدا ہوا کیونکہ ہماری زندگی جو پاکستان میں گزرا ہے وہ الگ ہے ہم بھی شاید ہم کو پتہ نہیں ہے ہم کدھر پیدا ہوا ہے اس ٹائم ہم نے امی سے نہیں پوچھا ہے جب ہم کدھر ہی پیدا ہوا ہے یا پاکستان میں پیدا ہوا ہے سر تو ہے پرار صاحب نے رتا کی اس کے لیے پوچھنا مر سکے اس کرا جرا اس اس کرا تو پجیب کی گھر سے ہاں تھوڑی دیر پہلے ہمارا سے پوچھا بولتے تھے اس کرا دکھاؤ کون اپ سے پوچھا پولیس والا پوچھا طالب لوگوں نے ہم نے دکھایا ہم نے بولا یہ دیکھو بات مات نہیں کیا بس بولتے اس کرا دے خدا سے تب مشکل سنا ولاد ہے مشکل پردا صاحب ان سے مشکل نہ کہ سر تب مشکل نہ ولاد ہے پر دے خاطر بنی اب ہماری بات سمجھ آیا اب ہمارے سے نہ ولاد ہے صحیح ہم کس کا پردیس نظر آیا اس وجہ سے منفال صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کور دی ودان او پات سو انڈوالان دی راوسل بیا ایک مطلب جان مننه شکیب شریفی تشکر شکیب شریفی جان خیر است تشکر منفال صاحب زما کمنٹ نه وای چی ولی نه پرمستا کمنٹ کی سی دی بیا تاسو هم وایس چی را غورځیمه غورځمه سم مطلب وای اشه د دې تورجان وای چې غورځم غورځته ما یوازې تاسو پریشي ستګمور شنه په رم چې اس آی کی یا سم په انګلیسي لیکه یا سم په پښتو لیکه غورځمه پر د ارکان خبره غورځي دا ځواب دی یا سلام نه فالسو زمانو مرزیه برغزی د ما غشتل پښتنه وکم چې تورجان کولای شي سندره وای مرزیه برغزی تشکر دروازه فرما غزل والا ده تشکر سوجم من خود دغه درې لګ درې نیم لګ به تا څو به تو خام مډالور کې لګي تشکر تمرا غورځي ما په خیال ډیر غورځي اوس نو مرزیه فرمایشت استان په مټ ترجمه چک چک وکې مینواله پیدا ترجمه کور بر خبره نشي شکر ترجمه روره منې درته ویلې خالي ترجمه وین موږ په خور وتوایو بالا سید سیدی اوس نو غدا خور ته جو سو ما پر ځای تو خبره نه ورته ته ما یا ته خپل یا و استاسن در نه یو شتنه در سوا کړن نو یا از مان در زم کومه ویل او خطاب می دی یو یو دانه خو و څنګه و چر و و زم څنګه و یا کومه سپو سپنجه به د ذکر پر یو تو ته شو مایک نس جک مایک نس جک ته خو نه کې په خیو برابرې او دا به دونه پرمایشتونه جشا یک دو تین سبنج به دو زکارا برا تیرا الا برا تیرا دا سوائی ایک دو تین چار پنچ سات آٹھ نو دس گیارا برا تیرا تیرا کروں ڈنگ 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 وا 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 دست خواهد و خواهد میکنی زیبا ترا کرون گنگ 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 دای بس سو وته دای ته گنگ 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 او تشکر تشکر مې باندې بخښه باندې له بخښه کوم مننه تشکر کور ودان مرزی برک زیدا درته وی وای ګډه ګډه کول نه پاز نو وستر اتو وز ما وا شایسته او شکریو کده دا وا یز ما ګډه ګډه ګلان نه در وسته و زما واس زنه وشته کا واس ماشاءالله من نپال صاحب شاباش یار به شک از لسوان انسانی د هر څه د هر ملګری سوچ او فکر در سره د ژوند ژوند مشره من نپال صاحب زیاد فوفال صاحب تشکر مساله د ابات لره ملګری هم کاران څخه ستاسو د ژوند نو اندې فکر لره سره په تاسو مم خو به دی تاسو ته د سکرین لاله یو نیک خبره یو ښه خبره خو درشه نو دا ستاسو خیال ما سره نه دی چې مثلا زه د ستاسو ساتیرې د کو زه دی غوښته وای تاسو په شونډو مسکارا ولم
په د دومره مسافرۍ کې خو چې دغسې ګروپ مثلا زه مسافر یم دغسې ګروپ ماته پیدا شي او د دغسې ګروپ ویډیوګانې به زه څلورویشت ساعت هغه څه ورته وایي چې فارغ یم زه بیا ګورم سپورټوم بیا تشویقوم بیا نازوم بیا هغه ځکه چې خو د کندهار تصویر ماته وړاندې کوي بل چې یو لوبه یو پیشه یې هغه څه ورته وایي یو ساتیری یې یو ګیم یې هغه څه ورته وایي یو منطقه یو معلومات یې دغه ګروپ یې مثلا تاسو ته نشروي نو دا ستاسو د ژوند او ستاسو په شونډو د مسکا راوستلو لپاره کوم خو هغه دې تاسو هم خوشحاله ساتم موږ هم څه ډېر خوشحاله یو سر وکالم په شونډو مسکا یو خوشحاله یم زه ډېر ښه خیر وای سلام نفال صاحب کور ودان نن د خیر غونډه او مرکه وکړه خدای دې وزونه درکړي نن بعد ډېر وخت څخه په پروګرام کې نوښت رالی او بس تاسو د ګلو په اړه باید وایم چې تاسو د پروګرام مشر یاست د کلونو راهیسې ستاسو پروګرام ګورو او خوښوي او ستاسو همکارانو په باره کې باید ووایو چې ټولو سره یو سئ نیم ساعت ستاسې بغیر برنامه نشي جوړولی او کله کله موږ ته معلومیږي چې د دوی څخه ځان ورک سي تاسو خو یوازې ژغوئ چې د یو چا ورته پام سي او دوی مصروفه اوسي خو یو لا داسې څوک نه دی چې پرې حساب کې ښه خیر ته لا تر اوسه نه هیریږي چې نم زه ستا خبرې ټوله درسره تاییدوم خو الله پاک جل جلاله به انشاءالله تعالی د دغه هر یوه سبه مې نفات جوړ وي د هر یوه سبه وړ شخصیت جوړ وي دا خو صرف یو ګروپ دی خو خدای به داسې ورځ راولي ګندنې بورګۍ مې خوړلې ګندنه هم در اوسه په غاښو کې دته مایک ورکړه دا ګور داسې مې نپال نه جوړېږي ولې نیسې کولی خبره نه جزده خبره نه جزده ماته چاره ښه ولې تا ته یوهلیکه ستا یوه ورځ نن نه ولد چاره ښه ولې الله پاک ته شو ولیدی خو دغه الله پاک جل جلاله ستا مالا تاته هم درشي خدای مهربانه دی خو حوصله وکړه صبر وکړه یوې دا بل په شکل نه دی یوه دیکه حوصله وکړه صبر وکړه هر څه پر صبر رسیږي که چیرې ته حوصله وکړې صبر وکړې او د صبر او حوصلې تر څنګ یو لږ څه په تعلیم کې هم لاسوهنه وکړې سر اخلاصو درسو کې هم کوشش وکړې خو بېخي خدا چې تاسو غټې مینه یاست درسونه نشئ زده کولای نو زه به کوشش کوم چې د ایټوب له طریقې څخه سر اخلاص واري او پروفیسر راووس دا پروفیسر داسې نه جوړیږي سر اخلاص هغو دغه تکلیفونه کښلي خو ما داسې زه هم دغه رقم الف ته مې بې ویل بې ته مې الف ویلی سر اخلاص و په هغه وخت کې منګر و هغه د چا پر چا باندې ماته چا دومره اوژه ولاکه راکړې سر اخلاصو لکه څنګه چې اوژه مثلا زه تاسو درکوم ما چې به د چا سره کارونه کول دغه پنځلس کاله شپاړس کاله تر مخه هغو به ټولو زه پر سر سر والم پر ما باندې زده کول خو خبره دا ده چې ما به احترام کوي ما به قدر کوي سر اخلاصو پر وخت به ورتلم سر اخلاصو پروانه کړه باندې زده کوله جه خو ما به څه نه ورته ول مګر ما ولالا پاک جل جلاله به داسې ورځ راولي سر اخلاص چې ستا به دغسې ملګري دغسې همکاران به جي دغسې به ته دوی ته ښوونه ورکوي که زه دغه ملګرو ته هغه څه ورته وایي خپل د ژوند خاطرې خپل کسبونه خپل هنرونه خپلې ستړیاوې د یوې ورځ د زور سره شریکه مره به دوی خپله وایي چې افرین په هغه شپو کې غوماشې بیا کوي ستا ډري زړه راسره غواړي او زما زه ډري نه درسره کوم دا چې سړی لري خامخا نو تام خواري کښلی ده تکلیف چې وړی دي ما داسې خواري کښلی ده چې په پنځه سوه افغانو لپاره به زه شپږ میاشت کوم موت کار وکړي بعد هغه پنځه سوه افغانۍ به ماته د میاشت کړ پنځه سوه زما سه به نو ډېر تللي پنځه سوه به زه تکلیفونه خیر خو نه اوس که ته په چېرې په پنځه مزینه کې موږ پنځه مزینه الله هم یې وخوړي وروره هم یې وخوړي مزینه ونیسو درې مزینه ونیسو سره په ساده کم صحیح دي زه دا نه وایم سر اخلاص چې به اول زنه نیسې په پنځه مینه ته وروره دا هم به وخورو ته اوس څنګه یې کټرې وروره او مسخري چې لږ راسره غواړي زه ورته ګاډی یم سر اخلاص چې لږ نه کې پوکم سر اخلاص چې داسې کېږي داسې اوس موږ غوماش په عذاب کړو ته په هغه شپو کې غوماش بیا که نه وې دوغو نه بانډار ځي که وایس بیا که یا نن چې طبیعت سم دی چې اوس درته کښېنم ګوره چې اوس درته کښېنم دغه پروګرام اوس دوه ساعته اوس اوس درته کښېنم ټیک شل ساعته به یې وایي زما د یوه ځای کیسې نه خلاصېږي خو زه دغه وایم یاران ګرده درته بېدی ژم مقصد ګورم مقصد زه دا درته د دغه هر څه سړو به خو نو مکه شو ځه اوس یې کش په ټلیفون درته بس ته بله لړګی ډوډۍ سره صاحبت سنگ آئیے ها
نو اجمشره ته ډوډۍ سره سماکه منګر وو د څومره کارونه څومره خواري څومره زمتون جمع شلی دي ډیر پکښ ما ایسه سوایم ډیر ول ټکول ارڅم پر ځان وړي دي منګر وزای ته پروردگار ورسول منګر وو د هر څه هغه وخت کې دایس چې دون نه کې سینا جنې دوه غند سینا غاړي رنج کله نه راوړ کی هغه څه کنه ده هر کار په سینا سره هر کار په سینا چړو جانګړي ده ما ول درته وتی چې دا سره ونه چړو جانګړي ده تکلیف نه غالي دغه ونه کې دا کارونه نه کیږي نو د خوړ کوم ته یو خبر پر ځای وبل چې ولر سره مې په نس جوړېدلې نس یو هم جوړېدلې دا خبر اوس کړی وایسته د تورجان سره مې نه پال جوړه وایسته خو وخت کو تا دې دوه څل ویش کاله چې ځان سره سما بیا او تر سره به دې کار پېښ دي په خدای ما حقیقت ول ما شه خبره ته اشاره وکړله دا ځینې خلک راته وایي مثلا ته چې بحر ته بلار شي هغه ته چې ځای بلار شي ته مثلا څو کې کم کسب کم هنر کم کار وځو کې زور تم چې یو ځل زمانه سی پروردگار راولې سره اخلاص د ملګرو سره کارونه ډیر دي بیا و تاسو وګورئ چې زه څومره فلان لر په دغه هیواد کې کوز زه هغه سور ته وایي پیسې ولرم او پاتاسو پروژې ولرم کارونه څوک راکړي د شاده خوا سپورټ ولرم تشویق ولرم په دغه هیواد کې به زه دومره خدمتونه د الله په توکل سره درته وکړم خارج پرشده رو برای با وطن جبر شو و لعنی دوم را خزمتونو برده خبر بیرته ده بیوسی را علم نوزم ده هم از تاج سرا پا گرد اخته هم سر اخلاص پر ودگار مومی وقت اغا زایت همون رسی شبیا با اغا ده چا پر چم منجه تسته بگرسه که ده خلق رازی ده غیوشی مشوره با در سرا که چی ده کار چنگ و کم ده کار چنگ اللہ تا خو پرکلی غار آسان جی وز پروانه کی ار څوک را در تا وای یا با در تا وای زغما صبر وک څنګه خدمت کوم وای سلامونه مینه فال سه ډیر بخښنی و دغه سپژې توام چې ته خپل پرونه د لور په ولوره دک د خپل لور په حق کې ظلم ک ته خپل لور د شریعت په حساب و مامات ته ورکړه نور مسلیات د انجلی د ماما دی چې شې روزي او شې وساتي او د ماما څخه باید چې دا ګارانټي واخلې چې د انجلی به شش وضعیت ساتي کم کم پلار ته بزو وایم چې مثلا تبلان کې د دلور ورکه دی وستا لور شد روزي یو دې کا څوک دی یو دې کا شراس کا کړ شراس کا کړ کوز لدی کړی دی واده دی کړی دی کدی نه دی کړی او زل به عزت تصویر وګورم او خامہ خا شاید واده دی کړی تا ته مولته درکړه ستاغه ولور نه دی خوشتي او پاته سو ته د خپل کور ودان سره ش چلند کې ش روزي که شه چلند که شه روزه لایک داری آفرین اما دلت داسی اشخاص تا سر اخلاص و داسی خلق ستا چاقه دلور پا ولوار باندی جواندی جواندی لور دا دوانه دا کشین والی ترلوی والی پرتر ارسا پر روزه اما خیر دا بل پا غاره که موتا بارکه آه یوا خبر دلتا بلستا که چیره پا ولوار ما نکره وار موتا موار کل سبا دی غلور پر د اثر سر دروي سر اخلاص وای ته لکه چ پر پلار باندې بار به دا پی غورنم ستا دا لک ته خوان وینجلی ته کنسته وای لورم دا غور ته وای پلار یې سبا ځنه خص وای ماته به جب سره کړی وای سما به جو ژوند زندگی را سم کړی وای د دې سبا جه خص وای نو دا خص دغه نو نو خو هغه دا پلار ته وای نو پلارم بر خوره کړي لکه هغه وشت بدرې ځای لې خوره کړي اول زخ خپل خبره د شیم سر اخلاص وس دا وعده کی خود دې د کور خراب سر اخلاص دی لپاره کی دا په دا کور کې هره ورځ مې دا مور په سیسه د خلاص وای دا غته یو ځای ور په نقشه کې وس لزه ژوندې پلار ژوندې دي د زموږ په ژوند کې د یو ځای او کور غیر معلوم کو کوز دا ورته کو ودا ک شل کاله بعد ورته ک کله لاس کاله بعد ورته ک زور ته میانه کې شزلم را پړک نه کې مال نه کې دا خو شادر ته وای نو هر یو خپل ځان خراب دی دې موږ لاسته ودلته ته دا جوړ بابا سره خلاص کړی دی دوه نشته موږ استو است اول والا بجو دی ش هغه ما ته معلوم دی هغه چاته نه دی معلوم یا د داسې څه خدا مرتز د بستر پر وښ کار راځي دغه واده دغه است اول د خیر است اول د خیر نو شکل به نصیب سوی شکل به نصیب سوی مرګره سر خان اوار کی ورو را دغه غورمن بخړه ده نو د می در دی در ته ویل ملګرو چې هغه سور ته وایي بینډی شروع اسې هر یو په کور کې لزر رنګ مشکلات او ستونزې لري نو په دې خاطر باندې ولګرو واسو توان منسته کنه
مور خبر او پلار خبر چاپم زکه باندې چول وای ما ځ کوستا ورته وکي هغه سور ته وای واده چار وخت ورته کوي ما ول نه وس وس نه لرو بل خبره دا ده چې دی بای چې لمړی کوشش وکي موږ د تعلیم زمينه ورته برابر کو چې ځای یو خپل تعلیم په سر باندې ورسی پم په نور کوم واس نه رسېږي نور کوم اس کنټرول والے د خپل اولادونو د خپل رونو خو کنټرول والے شو چې داسې مکو داسې وکړه داسې وکړه ډېر ښه ده ته وایي چې دا کوز دا ورو کې خو ډېر ښه دي چې دا کوز دا کوز دا ورو کې خو ډېر ښه دي ا پیسې دا څه خپل پښتنه وکړه د چا خپل دا څه خپل پښتنه وکړه کوز دا کې یا دلته یا په سیر تزما ما شریف دا ده خدا ایسا ماشین امریکا جرمن تسنخ شی ور کوی زخپل پات یا جسما ده په لو ولیک ده نادر ماتر تر خدا څنګه شت په څه خاطر و چی شکړی جی تلس کال نه چی شکړی جی تا نو مست دی وای تا غوس دی وای ما ودی دې سپارک مست په تا چی شپسی چی شتر پسی جی پتا خو نه به کور در پسی نه به ور در پسی په ما یې چی نه جی پسی زه تم جرات تار انم وای زه دلته نور کوم کندار سړی دی ورور افغان سړی دی موږ دلې ور کو موږ ستاده پرېږدم جرات کا کو ته دا غژن جوړه ما په تا سره ته د فلم ملک چین جوړه یا یا رپل ملک نه دی تاغه واخ وادور وکي چې د خپل خبري حل لار ور سره یو سغه یو صورتو بل صورتو دی خپل ما بینځو کې زغم نه لري نو خدای خبر لمرمون سره به صحه نه نو دا چې شکرون ایران سي نیور کوم دی دغه چرت وی دی چې چا کول کړی دی خپل ملک دغه دغه سره جنجال یا اورورا خو دا رقم خلک چې سره دی به وای ګوره حاجی صاحب دا وګورځې دی و و یا دی دی وای د ستای نه تر خاده ما پتا چی شپ سی جوړ ستا د کور څه دی دا د خبر و د وځازو یوه دی کا ټوټې د بخښ ډېر ډېر ملګرو دا وسه ګړې مخ کې غسور ته زموږ مرکی راته میسج پرې شوې ول ز افغانستان ته درځم او پاتاسو زما د سویل فار په یو شکور په مثلا را ګوره خو زه امغه مرکی ته وایم و نور مینوال ته وایم چ تاسو هم زما د اولادو لپاره او زما د ورونو لپاره او زما د کارمندان لپاره هلته هم په یو شکور په یو ش ژوند پسې راګوري حساب برابر بسم الله الرحمن الرحیم څنګه ده بیا هم پرته نه مو چې خیر اوسه زه چې و زبر ګوري پیردم نو زه په دې وایم کچیر تاسو اولادونه حق لري نو هغه زموږ د هم حق لري سر اخلاصو منګر کنه په سره ګوري خوش به دلی ورکو دغه بوزي بره جوړه ستا زاین استا ادا دی ماشاءالله تورته ګوري راځي راځي بسم الله الرحمن الرحیم بنډی په خکړی دی خوندوري بنډی دی واه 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 راځي او مینا پام شو لایک کومنت سبسکرایب کی خبر کوله په ټیک ټاک خبر نه بنډی چشکی Tá, mano.